السلام علیکم دوستانو شروع لایو سترګه پر سترګران او زه ټیم کې موسا خان وارث خان اجی صاحب ویلار د چته باران موسم کې شروع واته لره اجی صاحب بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه اجی صاحب وارث خان خبرې کوم ایمو کله کوټی کلان دو سترګه پر سترګه موسم ویلو کو او په موګه باندې رولو او وکی د ټولو ته پوښې دا سلام کوم ټول برمنګم والا ته ټول یو کې والا ته څنګه پاغزه کو شپادا او د تا می پوښې ډېر انټرویو وی کړی دي موډل خسړه ده او توست موېلې دي چې پوښې د مدد کوي پوښې د سپورټ کوي دو په پاکستان کې ډېر ششو کورونه کوي پوښې دغه دا شکوټ روډ باندې پوښې ډېر کورون کړي ده پوښې مو پوسکو او ان شاء الله تر پوښې زته اوس ریکوست اپیل کوم چې د مدد وکړي او دوی چې کو نه نو وستو دی په دکان کې پوښې موږ ویلوري او دوی چې وی کو پوښې و دو تر وی وی کو و دو دی موسی وی لور دو په خپل کور په دی ده صحیح راغله ټول ته دوا سلام ان شاء الله او ټول موسی پر ته پوښې دوا سلام وکړه په ساته بس ان شاء الله ټول ټول بایګان ته دوا سلام او ټول موسی پر ته پوښې دوا سلام وليګا وو پوښې ان شاء الله ګورې مرګ پاته نشته وای موږ پرونه شپې او موسم د خلکو ته ونه ورس مجراته شته او کنه او یا یو خیر ده پوښې ته فکر مکو او ډیر بارون شروع ده پوښې درې ورځې پوښې په پاکستان کې بارون ده او زه ټول ته ریکوست اپیل کوم چې روشه خپل ملک ته خپل بچون مرو ولی و روشه پوښې او بوکی چې کو نه نو کوم مبارک شه هغه ده کې کریسمس تیر شو او بوکی چې کو نه نو کوم مبارک شه خپل بچون مرو ولی خو ځونونو ته پتی نيسي چې موږ انګلیزانو پوښې دې ملکونو ته روشه پوښې ان شاء الله تعالی پوښې دا وې در پوښې ډیر شته دمر شنه ده خو بس پوښې ګزاره کی یخنی پاکستان وای موږ تر دور پکې وو پات شوه ده یو بل مزوې مې او پوښې خدای تعالی دې او بش کی پوښې غنه ته پوښې شوما او بوکی چې کنه نومار غات ته موږ ټول بوسو څنګه چې مار چې کنه موږ په سر باندې نوسته پوښې او ان شاء الله تعالی خدای تعالی دې نو خیر وکي او پورې سر کونه کې څوک پوښې وا پېبلی پوښې مراده په ګلخېلو کې الله دې او بش کی یغه لاسې ولز بجې پوښې جنازه وا وښو خدای تعالی دې او بش کی و نور دی الله خیر وکي او دوستر کا پسر کا چکو جائے پوشوی دوپ مومنی ډیر ګرون دی او ان شاء الله تعالی کا خیر وی زبو به نور انټرویو کما کما تا وخت ملو شو او دو چکو نه نو موږ پوشې د په دکان کې ډاکټر وې دونه پوشې دونه خبرې ولا او ډیر مننه و السلام علیکم خدا حافظ کدی می خبر نه گئی بازار ده باران خوش شروع ده درگول دسته خیر از باران لگه ده شب آخمون ده بلکل دوی مارز ده چه باران ده و طول مصبر و متواصل مدی زمان ده مسیح باران بلکل چمی ده دامه ده مما ماسته دی خیر از لگی دی و کچه ماسته لگی نون مما سر نفوش ده پرکل شکنه عمر دا ها دو چې کو نه په مین بادو کې موږ انټرویو وکړو او زه دا وسالوم ټول تا کوم موږ هم دا وسالوم ټول مو سپورټ ته پوهه دا وسالوم کوم او ان شاء الله تعالی کا به موږ ته ډېر څه خبرې رې دي چې موږ به یو کو ډېر مننه او السلام علیکم خدا په څه خبرې وکړو خدای ټول آباد سوتې دې بلاله نو ولا پوښتنه مستوا ولا دا مخ پړ کو نو مستوا دې ولا څه خبرې وکړو خبرې وکړو الله دې ټول خوشاله کړي او په کامیاب کې ټول امين ولزنا مسی او په دې چې یو اسکا دا شرګی دي السلام علیکم ټول ته دا و سلام مې مو طرف او بازار شرګی دي دا بازار دې دو شی تقریبا مطلع چې بس تا کټو کده نه باران ریز دا او بس موږ په خیر خیر یو چې دې الله خوشاله لري موږ تر پټولو ته دوا سلام ډیر مې مړ راځه ته سي ټول ته مې وې کا بزنس کوي کنه ته بیا ټول ته مې وې کنه او بزنس کوي او چر دې کوي کبیر بزنس دې کبیر کبیر مطلب غټ نو او تو غټ بزنس ته خبره پکې وکړه ته مې وې مې کړو خو سرګن سړې ودرې چې دلته اوس د چا خو ته وایې کنه مرسمه الګو خورشیدا شه مما دا ریکارډینګ کوم بس لګیم نش خدای مو دا کونسلر کامران خټک درګه پسترګه څنګه ته مو دا له کومه نه کورونه صحیح کوي
په دې صحیح اعتبار کوي دا هغه بارمل خلکو ته ټولو ته دا صحیح سړی دی غریب سړی دی صحیح سړی دی دا یې ورس مې ټولو ته امداد کوي دې ورس مې ته وی راوړل او وی په خبره مسافر ته مسافر ته راځي چې کوم ټول مونیکور کوي او بیا په نور لا کاجو ته ما دا بیا لا کاو ته نیمه برای بیا ته په سړک باندې کور کوي او هغه کوي څه خبره دې باندې سره لګیا دي دا دې منان دي او صحیح که څون لګیا دي کور کوي او بس په خدمت کې یاته لا دې پر او په دې کې قبول منزور ته چې نن برون دې دې سفر دې دې پورې ما تر نو دا دوا دې رحم رحم دې دې بیمار بارون یعنی و ان شاء الله تعالی خدای دې خدای تعالی دې پوښې په خیر خیر کوي پوښې بارونو ټول مونږ ته خبرې او تاسو نور خبرې او تاسو صحیح نو ته ته خو سرګن چړې او ورس ما عمر د میلور دې بس وي او باقي دوی مو ته عمر ویلور دې پوښې روټې په دې کې بالکل دوی یوسف زید دې روټې په خې پوښې او باقي عمر به خبرې وکي او پوښوي او سترګه پسترګه چې کوم دا موشته په بوکا باندې ملو کو او دا چې کوم نه انټرویو موږ ویل کو پوښوي او په هغه ځکه پتا سو باندې اوس پاده چې څه وخت یې شپه پوښي خلاص شي ان شاء الله تعالی دا ټول یو بلی او عمر سره خبرې وکړو په او دوشي لازم خون رولو روشه لکه څه خبري مسافر ته وکړه مسافر ته څه خبري بوډا سړای ما او زه بوډا سړای ما او خدای مو ژوند لرا ولا مو عزت وکړه نه چې کې دي کې دې دې عمر دې کې ته داداشه بس الحمدلله دا بازار دلش دا وړو کې کلیپ اخلو افسارا څنګه شي السلام علیکم جی ټول مسافر ته دعا سلام او بازار ګرم دی جی سب څه کې سلامونه دا دواړه مو مګان مو ناشته هم نه سم دی السلام علیکم بس دا چې تم دې ټوټي او ځل ما طاقت ما راوتلې دي بس په دکان کې ناشته ښه زبردست خبر ہے ابو سفر تو دو سال ابو خبر دس ما واسطے خورشید خان سر دا انٹرویو ورکی خوری رولو کوفی السلام علیکم دو بیا سو خبر یو کوم بیا بو خبر یو کی دټونو مسافر ته بیا دو سالون کوم او بیا په دو په دې راجا په اوتر کې په ټو ویډیو دو راجا بو خبر یو کی ان شاء الله تعالی مو شا کا وخت ویلو ته مو جو به لونګ ټپ کوم او پی ان شاء الله زړه پوچی نن دوا ریس په دې په دو کې ما نو دې مو په دې دې بو خبر یو د خبر یو کا کوری بسم الله الرحمن الرحیم ټول ته دو سالون بسم الله الرحمن الرحیم ورسمه مې رسمي لوړ دی دوه دې مو دې مور
غادي ترونی دی بالکل ترونو الله تعالی دې جوړ کړي امين الله تعالی دې ټول عمر زیات کړي امين دا چې مشتکلی تروسی او مشتکلی دیاتا دې ټول هم درته کوم دې کلی او موږ باندې شلګي موږ په باندې شلګو الله دې ته روح یا چوي دې الله تعالی دې ته ډیر عمر دې امين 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 الله تعالی دې دغه څه کوي او دې سمره سفر بار دي امين هغه ټول دې په ته دا هو سونو الله تعالی دې ټول ابو دې نو کوم عمر کیو ته وای نو کوم دې مې تر نو ټول ته هغه دې کې کریسمس او په سمره خپل کپړې دې سمره ټول ته په هغه دې کې یو واکیو شي یو سپورټ ختم ضروری دونوں اچھے تھا بس پتہ چم کی چکن جو ریڈی کے خون سم تیر سو ٹھیک ہے شی السلام علیکم سرنگ مر کر ایسے ٹک ٹاک اور سے مجھے نماز میں دو بلد نماز میں میرے ایسے ہے نن ویڈیو میرے کلی نہ لگا شروع کا اور مستور تو سلام کو کتون کی بارون شو پکڑی بولی رحمت ہاں بالکل جوڑی موڑی ختم کی کہ مورے میں انشاءاللہ ختم شی پر ہوتی کی تو حالات شر ہے کدی اس کی تار اترن کو کون دی تلے ایک شو ماحول ہے شو شزے دی اور نے خیر نہیں وعلیکم السلام شکر پلار دیکھو نور خان دفعہ کم نیا شروع دے سور کے شروع دے بس ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش دن جائے گی پاس تم یہ دے آگاہ دیر کو آمین آمین دیر آمین اللہ خفا دے بات دے مگوٹی رہنے شیر نہیں او مو پتا به دا کارسته صبر او غواځه به مو د شای کوټر زوري تخه دې مو کی موشته ای مګری دا دې بالکل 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 پتا به څه کولو شي خیر سره موشه ست تاریخ ته انتظار کوا شه چې شو ان شاء الله دا ته براغری وین ان شاء الله تعالی سمرا به درځنه دې ډیری دي بس بس صحیح شهر اور نو دا غام ماګ دې درځنه ست ته پتا مو کبل به چې مو نه وټ شو بالکل بس وکړه څنګه بسنګا بس آگے طرف نہ خالق روسی دا بازار او بازدا میں صرف دیتا دیر کو جدا مینوال یو گوری نن ڈیٹ چے مشکمو ائے کورو کو بس بران دی واجن ہم مش کورنن ونه کون بس دا بازار مو چاک و سلام Давай, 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 давай,